خپل شوک مګ زکینو سم نو بیمارم بیا او دا خو په شوک ورګم زمن زدانی چې کور غوایي چې کور مکوا. بسم الله الرحمن الرحیم. زم اتوسی ورور اتوسی ملګری انتخاب علی خټک یو زلبیا نیخ پنی غدی کوټلی خور بیوټی فیس بک پیج نه او د کوټلی خور بیوټی یوټیوب پیج نه تاسو مخاطب یم. دو وخت چې د زپ ایو اجرې کې ناسم اموسا یو داسې مشر چې د کنا غدل تکي نوسته اغا د جابې سره تعلق سوتی اغا چې د نن دلته راغلی دی یقینا ټوله کوټلې چې د کنا غا پیژني دلته غا په ډیرو کورنو کې چې د کنا خپل کور کړی ګټي کور کوي تاسو به پیژنې په څومره چې د کورونو کار شوی دی په هغې کې هم ده کړی داسې ډونګي دي مختلف هغه دې کې کړی دی هغې په دې کې هغې سره به چې دا کنه یو څو خبرې کوو نو تاسو ما سره اوسئ ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تم ما سئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اوبا نوم دې څه دی؟ عصمت خان. عصمت خان دې نوم دی او په متان باندې مشهور یې؟ او ها. تو عمر څومره دی؟ 50 یا 52. او نه تو چې دا کنه دلته خو تو ډیر وخت تیر کړی اسی عموما تو دلته کوټلې کلی کې څومره وخت تیر کړی دی؟ شپېتو کولو پورې تیر کړی. شپېتو کولو پورې به تیر کړی. دلته چې تو کوم دا خپل شپېته کوله تیر کړی دي نو دلته کې ته څه محسوس کوې؟ د خلکو بورا کې لږ څه وایه او خپل دو وخت چې کوم دلته تیر کړی دی بورا کې وایه. یاره خلک ښه خلک دی، دا نه دي خراب دی، ښه خلک دی. او ته اوس مې تو خو زمن نشته دی نو هغې نه علاوه ته په کور باندې نه کینې تو ته زمن یې چې ته کور ته سه. آیا تو باندې څه قسمه زور دی یا نه ته په خپل شوق باندې دې کور ته راوتې او دا کور اوس هم کوې؟ زه په خپل شوق کوم مګر زه کینوستم نو زه بیمار یم بیا او زه خو په شوق کوم زمن زدانی چې ته کور غوایي چې کور مه کوه خو زه مجبورای نه کوم چې زه به بیمارېږم. ہاں ہاں. او ته چې دا کنه دو وخت کې تو اسکرین په شیشه باندې دنیا مسافر آکه پاکستان کې دي پاکستان نه بار دي اسکرین په شیشه باندې تو ویني نو چاته څه قسمه پیغام مرکې چاته څه قسمه دا سلام واسته موټول ته دا وسلام دې موټول زونه بیګون دي او مسیمی دي کړو سیمی دي ټول خه خالق دې ټول ته سلام دې. ها ها. ډیره مهرباني دا مو سره چې دا کنه عصمت خان ماما او عرف متان ابا یغه سره مو چې دا کنه خبرې اترې وشو ډیره شي خبرې اترې وشو هغه چې وې دې کې مو 55 یا 60 سال چې دا کنه هغه تیر شوی دي او ډیر ښه خالق دی، ډیر عزت ناک خالق دی، ډیر مینه ناک خالق دی. دلته چې دا کنه آی وکور کې تقریبا مو تلل رو تلل دی په امري ميم سي مشکا خالق روسی ایمونه چا څه قسمه پردا نشته یا مو پردا چا نه څه قسمه نشته ده خو په ما باندې زمنو هیڅ قسمه زور نشته ده زمن ميم ګاټه کوي پیسې مر کوي خو کزه په کاټ کې نوستم نو زخر او پیژما نو هغه چې اوسم په 85 سال عمر کې چې دا کنه خپل دې کوړی کور کوي نه ما چې څومره ځوانان دي هغه ته مو دا خواسته چې تاسو په کاټ ما کې نه په کور ما کې نه تیار ما خوره او دا سې څنګه دوه متونه به تاسو په مخ کې چې دا یو مثال ده په 85 سال عمر کې اوسم دې کوړی کور کوي نو تاسو دا کوړی کور نشه کوي یا تاسو خشت کور نشه کوي تاسو مې ځان نه متونه به جوړ کې او دغه کسې تاسو چې کنه کورونه کوي پیسې ګټي او دغه سې چې کنه خپل ژوند روان کې او مو آئندا ویډیوګانې به تاسو سره سي تر هغې پورې مو انتخابي خټک تر کې اجازه ډېره ډېره مننه پټلو یا الله مو سپارم.